هلاك اتبعنا ميخوش والحمد لله ومبارك شا ميرباني جي تي رمانا نا عدو اخواني وكو انشاء الله بس دو ميخي ديو يو باكي ويشي انشاء الله خبا ويبا مطلب والي ميدا پار استعمال کو او دمون دا کلیم ما شاء الله دير خلقی کم از کم تین چار ازار خلقی دا دي سوی دا دو والي واده دي رام دا دي سوڑی نواغش تستر گیش نی خو خیر دي نا کائم از رخ کرے ہو کائم خمال دا کم ٹیم نکے دادا تھا کہ بند مانا یو شل کر رکھے گی نام قصابی کو شل کر ہے بدری قصب کر یہ صحیح ہے بدا لگا داد بھی روزگار دے السلام علیکم گرانو کتن کو زیب صادق خان داد علی خان ملگرو منگا روانی ہو پیخور ناصر خور منڈے تھا او دا ولیمه دا پارا ساروی اخلو زکا چه دا علی خان دا واده هر قسم انتظامات شکر برابر شو واده دا پا خوشالو او پا سوکالو سر روان دی او من بوالو چه منگا دا خپل ملمانو قدرو کو منگ دی نهرو گرزو منگ دی جگم استرو شو خوچی راغلی ملمان خوشال لار شی راغلی خلق خوشال لار شی او راغلی خپلوان دا غس خبرو نشی چی یرا منگ دا سکمه محسوس شو جی علی خان یارو پس روان یو سارو پس مونگا فوائی چه هر سڑی رانا خوشحال لار شیزا که چه دا وادی خادی او غم که تچا دونو گوری خلق بیا وی یارا مونگ تی سپک نظر کو نو انشاءاللہ سپک نظری با نکو چا تا زکا آغا با مولا دیر دلر نراغلی دیر ضروری کارو نبی بریخی او زمونگ وادی خادی بیا تیر کردی نو بس اس روانی ہوا دا ٹول یاران دوستان دا ما دا کزن چکم دی دا غنڈا سر دائی ناس تی او خاص کر زمون چے دا شیرپاو کم کساب دی اجاز استاد اغم را سر دا دی ناس تی اجاز السلام علیکم وعلیکم السلام سنگی اخی بیارا توی پا کسابی کی رسمون وقت شروع را بیارا دا ما خود 40 سال غالباً لگ بگو دا سی اندازی آزیاد کیا کم نور وقف پا کدا موش فدی 40 سال کې چې تمر ساروی خرڅ کړی دی خډیر ها درته وای چې زیات تر قصابان چې کوم دی په چانس پسې ګرځي کرا دا چانس رښتیا وای یاره جی دا څه کار دی چې لکه اوس چانس وای څه اصل کې چې په دې مینوال پیګا چانس دا شي دی وکه مې ته مخ راواله ها چانس فرنٹ راواله چانس دا سی سیز دے کرا یو ساروی دے 120,000 روپوی دے را پریوت دے بس آقا خبر مالک سر لخواست ہم را گلے دے خواہ لیکن ناجوڑا ناجوڑا کنو با سر سکول نیشی بس مونگ دا پروتی جدا مون خواہ رجی سمو سر اکڑا دے لیکن دا چانس ہوا دا چانس تے نا 120,000 روپوی پسٹ پیدے روڑے آل لیڈی دا سٹ تا تا چانس ملو شو آنور خبا کم ریٹ خرسی نا سرق پل مس کی دی گزارا گئی و باری پا عام عوام باندې کم نشي خرڅو دي دا یو خبره پکې ده ما ته چا ویل استاد سو خپلوان او قصاب او هغه بجه کم دی بوجه واغشته او یا سی بو وتر پډې را نو مړو سارو نه پیسو نه کټ کول ډیر جیرا هو خکار دین نه مسلمانانه کې خدا نشتا او دا غسی زارام نه دا خص صاحب او استاد خپل کتون کو دا هم گپ شپ لگو دا سره کم دی قصاب سره مو اجازه احمد اجازه احمد بھائی وو دا امیر صاحب دی الګ زلمیت څنګه الحمدلله جی ٹھیک ٹھاک اما دا کزن واده چې کم دی عمر لا دا خوشاله وی کنه کزن ته خوشاله خوشاله الحمدلله بالکل ها کتون کو دا چې کم دی علی خان کزن دی دا چې کم دی امیر صاحب دی دا هم د دوی ملګری دی یار دوست دی او مونږ چې کنه خپل رواني اوس الحمدلله دا غالو قصابان ملګری دی ټول خپنه نه غره گپ شپ لګو ها تاسو سره کوم خلک غار ته الله بخیر کی خروجه کې دغه کوم سر مې نيستې را ګور و بیا رستو پیش وی نو کتن کو مونږ رواني په دی وخت کې ناصر پور منډه تا ان شاء الله کوم دي خپل ساروي به اخلو او سره اجازه احمد به دي ان شاء الله په خپل خو باندې علي او زکه چې دی پويږي قصاب سره په ساروي پیګ دي ساروي دي کو نا تا چې ډب ور کی کنه نو دی په پیش کې سورا واخا دا چې سو کوم واده خادي په شیر پو ایریا کې کوي 400 ایریا کې کوي نو اجازه بھائی جان سره پوزه ده کچا د 55 سال ایکسپیرینس ته 55 سال ها 55 سال یو شو بلکې پلار نیکو خر نیکو دا ټول د ویو سلسله را روانه نو خوښتا ډیر نیک خلک ته او زمون په شیرپو کې بس دی پټاپ دي
ګران کتونکو بس می خیلو خو د می خدا سي د سريټونه دي چې مکمل اسمان سره خبره کوي درې لکه شپېته په دونیم لکه کمزور می خجه کم دي مطلب په دوه لکه د اختر نه هم سي واريټونه دي پته نه یو وجه سره دا ما موٹر سائیکل لے آگے ساڑھے تین چار لاکھ قیمت تھے مطلب دے دل دا اختر قربانے پاتے والے لیکن مطلب تو ہے کہ واد دا سونے نہ ریٹ سے واد ہے او کنن دوسری تا حکومت مطلب پ کیلو کیلو ب قصاب نہ لنا رہا تھا خوب ملگرو دا اس زمین حق پر ریٹ نہ دی پختانم پکی دی پنجابیانم پکی دی نگا سندیانم پکی دی دا دا پختانه خدا سره پنجابیان سره اوسید نو تور شو پیش ودا مخ کی ټیک ټاک دا پکې انګر دی او د دې ځان خپل ریټ دی وګوره دا ما د نیان هم زړه دا یو پیش ودا نو خپل خپل ریټونه دی پکې هر قسم دې کم دی خلک می خو روټونه د درې لکونه وال تر د دوه لک پورې کمزور می خا لکه ینګ جنریشن ته زما دا خواست رور چې ګوره ودونه مکوي مکوي او کو کوي نو په کجورو کې دا سوي دا زما سره اجازه قصال دې صرف کم سکونډل کوي می خرانی سره رټ چې تپوس کې بیا روبوت نه وروړي الکه دې سره رټ ته ها 240 دا 240000 کې دا می خره اللہ دے بکے خیر کی او دا میں خبر کنے منگ پاتی آزار آگشتا اللہ ابنا دا تو آگا امار غوری بھی دا پوری دا او رو را دوی خپل خپل خبری دی دی در بو در ترکه څنګه چې په بارخانه کې علاوه چې کړل دی او دا چې سنغه سیکرا چامو دی بلبل سوي دی انټو پینټو انټو پن پنجا پن پن ټینټو او ما چې جاز استاد ولا اترخ کې هلاس کې وته وی وی کنن ټینټا دا مرکو جاز استاد دی جاز ګر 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 راځي می خلو ایو پکې تیار چکن لشل شروع کړو ها اره گاو کنه دا پی ضروری دی
جيب سره سره کار کوي چې سامان پکې واچي کنه په بڑا کې به ور کوي خان دا غو د میلی دا بیل شول دی ها په دې غو ځان پکې چې کوم کساروي مار وی علی ها او کنه ته وای ګن کپانم سی وای دی ها یال بھائی ریت بہت ہے تدا پوچھ خبر جڑے گی کم ہے تو خبر جڑے گی اللہ جی خیر بابا جی خدے سخت یہ میرا یار ہے تو نہیں جانتے ہم جانتا ہے ہمارے کو ہمارے کو جان ہو گیا چلیے ٹھیک ہے یار وہ چھوڑے گئے وہ ابھی دیو ایمانداری ہے تمہیں تمہارے ساتھ صبح نہیں دیا 45 کا چلو ٹھیک پینتالیس انصاف دا بیڑا غرق کرسی اے بابا اسی زن نہ کرشتے ہو سودا زلیل نہ کروال ساتھ مزمان ساتھ زلیل نہ کرو صحیح ہے بات سن تم منڈی دیکھ جیسا تیرے کو 45 کا 50 کا مل جائے ایسا جھوٹی تو میرے کو بول ہوں تمہارے سے مزمان دیکھ کے دام بھی نہیں آخری کتنے کا رہا ہے مزمان حاجی کے ساتھ آخری کتنے کا بس آخری مزمان خیر چھوڑو جا جا ہو گیا ہو گئی جی سودا ہو گیا مبارک جی غالہ دے دو اس کو مبارک ہی دے دو ہمارا نام کیا ہے جی حاجی مکھنا حاجی مکھنا مکھنا کتنے رہنے والے جگم آباد کتنے بھینسوں کو آج آپ نے سیل کیا ہے دو بچے گئے اگر یہ بھی بیچ جائے تو کہاں جاؤ گے ڈر جائے گا اوکے جی اوکے مرگو خپا نیم خوشحال ہے دادا خوشحال ہے پیسے دی تھا جی ہاں او یا سو ائی جی وتا گوری دا وتا گورم جی نقدی پکی نی لکھے من لکھ روپے کھلے ابھی لے بیٹھے ہو گیا جی پوری ہو گئی ٹھیک ہے جی اوکے جی بہت شکر الحمدللہ یو شفا یو بل الو ها علی وی خپا نیم جی چے پینکو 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 جی یہ اس کا سٹیٹ بینک ہے اور بھی نکالے دے ٹائم کو جکان منگ رالو دا سکو طرف تا میخ خوش بھی اس پا کے سکی ایلو کا نا اخ سکیم پا کشتا دے ناو گورا دا سے غوی پا کے والو خون بو کی ناو گورا ماشاءاللہ ماشاءاللہ خیال کا وگورا خائر ہو رہا ہے مانگی را پرین دے پوش والا کا دا مل کرو دے ٹائم پہ کم دے منگا تو غریب دا کے شربت والا ہم دے او السلام علیکم علی لے ولا تو کون گورا ہے تو ملگر یا اللہ خیر قدرت خیر کی امیر امیر لگ جائے نہ سودا روانہ دا سودا تقریباً ماں پہ جڑے اوش پہ الکا سودا اوش پہ
اسپیشل دی او ډیر مننه ناصرپور منډه تر اغلی ډیر خلکو ملو شو را سر ټول قدرمن شي الله دې خوشاله کی پکې پښتون دي هر قسم خلک دي الحمدلله زمونږ خا مل مستیا او شو اخر یو څه کومه سره ورکل ټول مننه ډیر زیات پسند ها الله کته ډیر زیات زبردست علم چوہدری سوری سوری بھائی